بسم الله الرحمن الرحیم. فصل نمبر 3 نفی تاکید بلند و نفی جهت بلند کی گردان. په دې دریم نمبر فصل کې د نفی تاکید بلند او نفی جهت بلند گردانونه دي. په دې کې لومبي حرف لند او دا داخليږي په فعل مضارع باندې، او دا د فعل مضارع په لفظ کې هم عمل کوي، په معنا کې هم عمل کوي. په لفظ کې چې کوم عمل کوي نو هغه دادی چې د فعل مضارع په کوم پنځو صيغو کې اخر کې ضمه ده، هغه له فتح ور کوي. يفعل تفعل تفعل افعل نفعل دا لن داخله دون بعد ویل کېږي لن يفعل لن تفعل لن تفعل لن افعل لن نفعل. او پکم او صيغو کې چنون عربي د غرزيږي د لند داخله دون بعد لکه يفعلان تفعلان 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 يفعلون تفعلون تفعلين. دا او صيغي بیا د لند داخله دون بعد ویل کېږي لن يفعلا لن تفعلا لن تفعلا لن تفعلا لن يفعلوا لن تفعلوا لن تفعلي. او دو صيغې داسې دي چې په هغه کې لن عمل نه کوي، هغه دي د جمع مؤنث غائب او حاضر صيغې لن يفعلنا لن تفعلنا. او په معنا کې دا عمل کوي چې یو خود مثبت نه منفي جوړي، دویم دا چې د مضارع نه د حال معنا او باسي صرف د مستقبل معنا پکې پریدي، او دریم دا چې په معنا کې تاکید او مضبوطواله پیدا کوي. د معنوي عمل دی. گردان داسی دلن یفعلا ہرگز نہیں کرے گا وہ ایک مرد، بالکل بکار ان کی آغیو سڑی. صیغہ واحد مذکر غائب، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن یفعلا بالکل بکار ان کی آغدو سڑی. صیغہ تثنیہ مذکر غائب، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن يفعلوا بالکل بکارونه کی هغه ټول سړي. صيغه جمع مذکر غائب، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعلا بالکل بکارونه کی هغه یو خزه. صيغه واحد مؤنث غائب، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعلا بالکل بکارونه کی هغه دو خزي. صيغه تثنیه مؤنث غائب، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن يفعلنا بالکل بکار ان کی اغټول خزی. صيغه جمع مؤنث غائب، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعل بالکل بکار ان کی تیو سڑی. صيغه واحد مذکر حاضر، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعلا بالکل بکار ان کے تاسو دو سڑی. صيغه تثنیه مذکر حاضر، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعلوا بالکل بکار ان کے تاسو ټول سڑی. صيغه جمع مذکر حاضر، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعلی بالکل بکار ان کے تیو خزا. صيغه واحد مؤنث حاضر، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعلا بالکل بکارونه کې تاسو دو خزي. صيغه تثنیه مؤنث حاضر، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن تفعلنا بالکل بکارونه کې تاسو ټول خزي. صيغه جمع مؤنث حاضر، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن افعل بالکل بکار انکم زیو سړی یا زیو خزا. صيغه واحد مذکر و مؤنث متکلم، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن نفعل بالکل بکار انکم دو سړی یا دو خزی یا ټول سړی یا ټول خزی. صيغه تثنیه و جمع مذکر و مؤنث متکلم، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. دویم گردان دی بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول. لن يفعل بالکل بکار نکلی شي هغه یو سړي سره. صيغه واحد مذکر غائب، بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول. لن يفعل بالکل بکار نکلی شي هغه دو سړو سره. لن يفعلوا هغه ټول سړو سره. لن تفعل هغه یوې خزي سره. لن تفعل هغه دو سره. لن يفعلنا هغه ټول خزو سره. لن تفعل بالکل بکار نکلی شي تایو سړي سره. لن تفعل تاسو دو سړو سره. لن تفعلوا تاسو ټول سره. لن تفعلی تا یوې خزي سره. لن تفعل تاسو دو خزو سره. لن تفعلنا
تاسو ټول خزو سره لن افعل بالکل بکار نکلی شي ما یو سړی یا ما یو خزو سره لن نفعل بالکل بکار نکلی شي مونږ دو سړو یا دو خزو یا ډیرو سړو یا ډیرو خزو سره